أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. دي جنروستا پنځم باب اول واقع به ذکر کې نوح عليه السلام دعوت داغه تکذیب د قوم نزول د عذاب څلور اوی کې بدلیل اجمالی ذکر کې سره تخفیف نه پنځاوی کې نقلی دلیل به ذکر کې مقصود به تخفیف د عذاب نشد عذاب نه یریږي د موسی عليه السلام واقعا اول آیتونه کې بداوی چې لاړو فرعون ویل چې دا دروغ دي د دوه مابین کې مناظره وشوه اته به نمبر آیت کې مشرکین مرز ذکر کوي مشرک چې گیر شي خا تر پلار نه کترې خینه مونږاړای مونږ ته باندې اوس پوښ الله وی دا پلار نه کې چې دلیل کې پیش کړي دنه لوی مشرک بل نه قمقل پلار نه کړي بس پویدو نه هغه کې بیان د مقابله وش دینه ورسره به سره راځي کې تسلی به بیان د امور وو کې د مصلحت په وخت د مصیبت کې عرب تم د آیات سره داري مخې ویلې د مشرکینو شرک وکي وسوي د شرک اول رچ کړي د نوح عليه السلام کړي دي نوح عليه السلام تشبيه د نبی صلی الله علیه وسلم د څو وجنه یو وجه علماء ذکر کړي چې اغم دم بت فرس قوم په مقابل کې راغلي او رسول الله هم راغلي دي اغه سلام قوم سخت مقابله کړي د سره هم کړي دا ورو صبرای سورې نوح کې امام ارشد المانی کې لیکي یو بوډا نو شه وسرو نوح عليه السلام په لار باندې روانو دی بوډا دی خپل نوشره ویلې دا سړی چې زمنګ بابا اگان نه مني پینځو ته کوم لخته کا تیګه راوار سب سره وشو سره په مات الله دې ظلم وسره وکي قوم دمرو وارو شاخر کندر کې استو ورسو نبی صلی الله علیه وسلم هم سواله دیو بل سره تشبیه بری کوا وتلو معنا اول ولا علیهم فدیمانی ونه په دې راګي څه مطلب حاصل د ایتونو دار چې اے پیغمبره دین د اسلام چې کله بیانای د مرګ ژوند په الله له لګي د دې اختیار الله سره دی چې څومره موقع خو الله درکړي وا ورځ دا دوه ورځې دي میاشت درې میاشتې دي کال دوه کال ډیر په پوره میړانه باندې الله دین تشریع کا سیمو چې ګره قیدی نشم څوک مې ونولي څوک مې برباد نکي دا خو به راځي نه الله وای کته ما موقع درکړي دا 500 ورځې څه پته لګي چې 500 ورځې ورسره مړو کو ژوندۍ وس الله یې ارمان پورا کا مقصد دا چې ریګه منا لکه څنګه نوح عليه السلام یې ریدل نه دي ولولا په دیمانه خبر د نوح عليه السلام اس قال لقومه شو وی قوم لا قومي اسمع قوما ادب بیان کړ کنزل باندې کې قوم شو خرو اوس بو اوس ما عزت منو د شی بو یې اسمع عزت مندو ایز مارونو ان کان کبر علیکم کګران تمامي کی پتا سمانه مقام اسما او درېدل وتذکیر اسما یادول بیاات الله د الله ایتونو نو یاد ساتي قطعا درنه نه یریګم عجیب نه ویلي وکتا سوې چې ته هر ورځ موږ تقریر کوي هر ورځ موږ ولاړې بل کار دي نشو الله سم خلاص زه ګورې ریګم نه زه الله دې کار د پاره پیدا کړم دا څه بیانوم منه وکتا شو نه مانی دی بوې شل کدا بادر ولی تر خوا خبرې کمل کوم ولاړی اوسم وې کنه وې دو تر شا ګورت پلانې عمل کول ولاړ دی ته بوې اسما تر شا الله ولاړ دی مل پکې لا شي دی فعل الله خاص الله باندې ما ځان سپار لري کله کې امرکم داخله جرګه رو بلی ام داخل شریکان ثم لا يكن بيدن شي امرکم ساز جرګه علیکم متاو سبب دغم ثم مقذو به تکلیف راکې مال او مال ګورې ما سبدا برداشت کو چې دا څنګه شو څنګه بنی شي څومره زور چې درکې ټول جرګیو کې زما خلاف استعمال کوي شرکاکم دا منو تو شرکاکم ثم مقذو معنا تکلیف راکې الی مال ورسات کې نفي تما او دا جواب سوال د نوح عليه السلام ولي بادر دی او مونږ کې بوله بادری پاتې شي الله یاد ساته کته وګواړي چې د قران دعوت د نبی رسول سنت دعوت
اوچت پیمانه باندې خلکو له بیان کم د خلکو جیبون الله استر کې ماشوا کار خودل ته خرابېږي اردا بچ شیرا کی کوم حق مسله بیان کو کیدې چې دا مقتدی خپشي کیدې چې عجیب سیب خپشي الله وی دا جان ما جام پرېدا د خلکو تما هغه کټ کا نو به بدل کې غیرت دا غیرت خو بمدي ختميږي چې تمي پیدا شي فإن تولیتم کچرتم مخواړو نه اس پروا من الشا زکه سوال نکوم تاسو نه من اجر نه سمزدوري ته څومره غلي زره 100 روپے ورکوم نه نو دوی باسي ودرېږي وقف ته موږ نه خو نه غواړي مړه پیمانه بیا کم ملکی درکې اوس وی عربي ورکې خو کله چې عربي ورکې کنه مسلمانان خلک دي دا به تعالی تعالی څوک درکې چې زمونږ نه 500 سل په لاره سترګې نه دی باندې جواب ان اجر ان اسماء مزدوری دی دعوت الا علی الله مگر خاص په الله باندې بل سوال راغی ها الله نه غواړي او به خو اسمو غوونه ولي غواړي په دې لوډ سپیکر چې غری موږ شروع کړی توحید دی او توحید خپل کار کوا کنه جواب و امرت ما امر کړی شوی دی ان اكون من المسلمین جزر شم د مسلمانانو په اخلاص باندې زه تاسو پیغام رسول یله من جماعت الانبیاء جماعت ټول انبیاء یو دی ورسا کې جواب سوال دی قوم منو الله وینه منو نحنیم سوکاله دعوت وکي اته کسا مسلمانان شو دا څومره اوچت نبی دی څومره غټه وسیله وای دا فكذبوه دي خلق تکذیب کې دنو علی السلام فنجيناه والله نجات مور کې دلا ومن ما هو د ملګرو لفل ګل کې بکشته کې وجعلناهم دوی وګر سول دي اولاد خلائق بجانشین دزم کې جعلناهم من اولادهم خا داخل خلصم کې مشران شو اغه نور څه شول چاچا بدمعشي کړي و الله وراشه بدمعشانو ادرسم درکم واغرقنا برباد میکړه الذين انسانان کذبوا بیااتنا چې تکذیب کړو اوس موږ د آیاتونو فانظروا ګورا کیف کان عاقبت المنذرین څنګه شو انجام دا چې چیرې ور کړی شوی دا ډیر بد کذبوا بیااتنا دا اصل کې جواب سوال دی سوال پیدا شراغی داخله چې ارکل الله برباد کو ظلم نه دی الله یې ظلم نه دی نه دوی ورانه کړو اوس دلیل اجمالی سره تخفیف نه ثم بعث الله به مراول من بعد ذن رسولنا الى قومهم دي قوم دویتا فجاءهم رسول دي بالبينات فكار دلایلو فما كانوا نو دا قوم چې ایمان پیراوړي بما پاس باندې تکذیب وکي پاغي بما كذبوا دا زميرو د ایمنو د کذبوا دا ټولیو دي یو رس خلق مراد دي او کذبوا مراد مخکینی مراد دي بیا باکم دوه قول څو د اصله د ایمان د څو سبب را کذالک کی کاف معنا د لام د دې وجنه الله مهر او هو على قلوب المعتدين پسونه دې تجاوز والا او شی بل پیغمبر بیانې غیرتی سره خو باندې بیاو کې الله موسی هم تیر شوی دی د دې وجنه د موسی علی السلام تذکرہ قران کې تقریبا یو سل شپږ درش کرت الله کړی دا یو سل شپږ درش کړي بادر نبی وو موسی ابن عمران ابن قاحس ابن اسحار ابن لاوی ابن یعقوب ابن اسحاق ابن ابراهیم علیہ السلام مور یوحانس نومه ده نبی صلی الله علیه وسلم الله فرمایي او نبی ستا مثال بشان د موسی ده دا ابو جهل مثال بشان فرعون ده هغه موسی فرعون لټه نه ده ویلې تی ورونه وای نبی صلی الله علیه وسلم خو نه ویلې په دې ټول انبیو کې طبيعت کې چې تیز انسان او عادت سره الله لړې غرانو الله په دین دې سخه پکېدو اوس دې واقع الله یو ګورای یو لوی ظالم بدمعاش راولېګو ثم بعثنا الله بهم ولېګو د دین اورس موسی او هارون الى فرعون لرا شیخ عبد الرحیم شترالی بویلی رحمه الله په ګورم لېګو معنا دا چې باز خلک وي ګوره قبر چې نشي کولای بوټي چې نشي کولای پلان موسی راولېګو فرعون لورته چې ګوره پارلمان چې نشي کولای د تاغوت چې نشي کولای ډېر اړان کوي وملئ د جماعت لا بیاات نظم پایتونه باندې فاستكبروا لي وکړه وکانو قوم مجرمين وی قوم جرم کوونکی لي وکړه پسړه کی جرم عملنو کی
کله چې موسی عليه السلام راغی نو څه چلو شو فرعون ویل مړ دا موسی دروغجن دی دروغ راوړي دې منکلا قال موسی انو موسی عليه فلما جاءهم شكل راغی دوی الحق حق مرسل معجزات موسی من عندنا زمنګ د خوانه آیات دلیل پدې انبیاء معجزات کې الله له محتاج دي اي خلکو حاجت روا څوک دي یو الله نو قالو فرعونان ویل ان هذا يقين ان موسی پروګرام شری لشور مبين دروغ دي کارا دروغ جن دي موسی عليه السلام ورته ویلي دا سحر نه دی او ظالمان دا معجزه را وز موت سره معلومه کو تو ساحر او غیر ساحر چې ته غټیو کو سه غټه قال موسی ویلي اتقولون اتاسوي للحق اذا حق مسلي باركي لما جاءكم شكل تاسل راشي اسير حازا اذا شعر دي یا ساتنه شي بچی ساحران ظالمانو دا څومره قمقل خلګي د پیغمبر معجزې له سحر و دا څومره ناروا عمل لې دین سوي خا من پتا باندې پوي دې شې و عوام ځان سره ودري اوس مليان حکومت والا مدري عوام له سوي وی ګوره موسی راغلی تاسو دین ورانه عوام له چې دین پلان ورانه هغه سرم ویلته ځکه عوام په دین دې څخه پکېږي شیشانو له ویری چې دا تاسو حکومت اخلي هغه وی زکه ور کول له تیارم خو منصب ور کول له نو دومره لوی شیشو چې دواړه ګروپونه راځي کړه امي عوام راځي کړه حکومت والا راځي کړه وښه ورته سویلې وسه تا باندې پوي موسی تو اوس په دینه باندې راغلی چې مونږ پلار نیکه طریقې نه واړی وسم دا وای کنه یې مليان راغل د پلار نیکه طریقې نه واړی قران مونږ له خبر وکړه څوک چې دا خبره کوي د قران او سنت مقابل کې د پلار نیکه طریقه دا چې مرشي په ورځ قیامت به الله د فرعون نو سب کې روچت کی څومره خطرناک خبره ده مليان اوس دا دعوت ورکي عوام له دا مليان ندي د پلار نکنه ماړی پلار نکه چې کوم شی ویل هغه راټینګ نو پلار نکري تعالی څه ویل جزاء ته غل مونږ لوایا پلار نکه څه کوي بلکې اصلي پلار محمد صلی الله علیه وسلم دی سوار له 115 درش کاله مخکې هغه داغه بشروان دل پکار دی نو دی آیات کې ډېر سخت زجر دی هغه چاله چې هغه وی پلار نکه مپری دی پلار نکه بشروان شي د شي انسانان چې مړي شنو امید ده چې الله به د فرعون په صف کې راوچت کی چې تر دا کار نو بس پلار نه کوس پیش کوا قالو دی ویلي اجتنه تراغره مونږ لا چې مونږ واړی اما دا هغه طریقینا وجدنا علیه ابانا چې مونږ د کړي په پلاران خپل مان مراد دین یې طریقه امام راغب عجب معنا کړي ابا انا معنا مليان خپل خا تو زمونږ د مولانا خلافي تو زمونږ مسلک نه مانی ته دومره تکړه شوی چې دا ټول امت دی په یو خروانه ته په بل خوا دا خبر چې عوام له خو نه غیرانه شو خا وې دا دین رانه وس سیسین راځي حکومت والا وتكونوا موجود شي لكما تاسو دار له حکومتنا په الارض پر اسمه کې وما نحن نيمغا لكما تاسو دار له تصدیق والا امدادو طاقت لري کوي حکومت امراجي کې عوام امراجي کړو وس فرعون مقابله کوي فرعون ویل وجه د قوي قوي ساحران وګوري څنګه سړی ډېر خطرناک دی چې ماته کو وقال فرعون ویل راوړې مالا اریو ساحر عالم شاډر پوي وي عالم زګه چې دا سړی ډېر تکړه دی سس په سړی خور د مخ له ودرېږي نه چې سم مقابله وکړي ساحران رال سوره عرب تو اخره مضمون تیر شوی ورته وی ته مخکې غورځي کوم دارا سیمه سی غورځو هغه مخکې تاسو غورځوي دلته صرف اجمال الله بیانوي معنا د آیت بدایي فلما جاء الله شکل علی سائران قال لهم موسی ورته وی غورځوي ما انتم چې تاسو غورځون کې ملخون دې کله ورته وی بعد قولهم اول دوی ورته ویلی وو شربینی لیکلی وی دوی د ادب نه کار واخ نتیجه دا شو الله دوی له ایمان نصیب کی
د چې رسې مسیح غرزولې موسی عليه السلام ورته تاسو سیر وکي او سایر نشي بچ کېږي فلما القوا الله شکل غرزولې نو قال موسی عليه السلام ویل ما هغه شی جئتم به چې تاسو به راته کړی دا سحر دی دا کوم سحر وکي هو سحر او ان الله یقینا الله بختم کدا ان الله یقینا الله نه جوړي عمل المفسدين کار د فسادانو ته فسادي سړي کار الله نه جوړي سیر څنګه پیش کوي ويحق ثابتي الله حق خپل کلمات باندې بکلمات ایمان دلائل وعديد نصرت معجزې د موسی ولو كره المجرمون اگر کبه دي غني مجرمان ورسات وسوي چې د موسی تابعداري صرف یو څو کسانو کړم ډیر پیرا فرعون بدمعش غني ریدو اغه نه ریدل فما امنه کارن کې ایمان موسی عليه السلام لمغره وډلې من قومي د قوم د موسی د قوم د فرعون على خوف سره د یریدل اسنا فرعون زمو په ایمان باندې خبر نشي یره کوله د فرعون او دغه ملګرونه ان یبتنام جواب وړي و سوال راغی چې دی فرعون یره ولي کوي الله دا ډېر لوی بدمعشو چې کله خو دې قانون چا خلاف کې و وینو په لاسونه به کې غوس کړو قرآن کې الله فرمایي به سر به ورته میخ ټکوالو نو ارشړي سره یې روا وان فرعون یقینا فرعون شو بدمعشو فی الارض دې اسمه کې وانه لمن المسرفین یقینا داوود زيته کوونکو نام واستسلی قوم له موسی عليه السلام فرعون خو بدمعش ته موسی عليه السلام ورته خیات ساتي صرف لګ ځان کلک کوي ځان بل له سپارو دا بدمعش به اوس را لاندې کوم وقال موسی عليه السلام يا قوم اسمع قوما ان كنتم كثرت تاسو ایمان لري بالله بالله باندې فعليه توکلوا بالله باندې ځان وسپاره کوي مسلمانان دلته اسلام ایمان راوړ اشاره دی له چې توکل په هغه وخت کې شرط واړه موجود شي یې جزاء پټه ان كنتم امنتم بالله فعليه توکلوا او که تاسو مسلمانانو فصبروا صبر وکئ کلک شي وسو هغه د خلک نو چې ور خطا و چې نه دا بس کېږي اوس مونږ ونه وښني ورته چې بالکل بیغم اوسه دې فرعون لاس څه شي کوي یالي کې خو اخر به صرف یو خبره جوړیږي چې مرګ او موږ مرګ پس راغلی یو فقالو دی ویلي على الله خاص په الله باندې ځان پر لدې مون اے رب زمون لا تجلنا مگر زو فتنه امتحان للقوم الظالمين د ظالم قوم د پاره دې دوه معنا غانې دي یو معنا تعذيب کړی شوی یا الله د کافر پلاس کې موانه شوی سړی به د دعا وکړي کافرانو الله پلاس ورنګي چې موږ له سزا رانه کی نجات را کوم لا برحمتک صاحب رحمت باندې من القوم الكافرين درې قوم نشي کافر دي ورسا کې بیان دا عمر چې د مصیبت په وخت کې کار کوي الله موږ دلوي ویلي چې تاسو اول د جمعات غمو کوي جمعات مسلمانان چې لا شي ټول مخې د جمعات غم پیدا کی ځکه د موږ د مسلمانانو مابین کې ما بل اشتراک شي چې د جمعات دی رسول الله صلی الله علیه مدینه لا اول مسجد قباء دی بنیاد کې خودو واوحینا من ویوکر موسی علی واخی دغه ضرور لا چې هارونو جوړ کاله قومکما دی قوم تاسو لړا په مصر کې بویتن کورونه اې دې سمانا یعنی ظاهری کورونه ورته جوړ کړي یا کورونه د عبادت ظاهر معنی ته مرا چې کله مسلمانان په یوځای کې ډیر شو مهاجر د کورونو جوړول نمخ کې الله اول د جمعات غم وکي ځکه دې سره د الله کومک راځي وجعلوا وغرزوا اذا قل كورنا قبلة قبلة دې څه مطلب دې دا معنا ده دا خپل کورونه جوړوي نو د نقشه باندې جوړ کړي چې قبله کعبه په طرف باندې ویم دې کې منځونه شروع کړي حدیث کې راځي کړه رسول الله فرمایي مگر زوی د خپل کورونه قبله قبرستان کې منځ نه کې دلته مستاسو نه کوي بلکې کوي
ودشنا چې فرض ماته کورې کوا نفلم کوا سنتم کوا لا صلاة لجار المسجد الا في المسجد فرض منځ به انسان جمعه کې کوي یو کو عذر دشمنی یا مریض یا جدا لا به سنت انا خپل چا کور کې کوي خو برکت پکې راشي بل سا کشران نارینه او زنانا استاد مانځ ډانچه بتانه یاد چې ګور رکوع دې په کار دا سجده دې په پلان دې واقیموا الصلاة او پابند نماز کوي دیو جن حدیث کې راځي ابو داود کې نبی صلی الله علیه وسلم باندې شکل پریشانی د علامت تشریح منزل به توجه وکړه پریشانی حال دې راغله وبشر المؤمنین وزیر ورکه مؤمنان لرا وز موسی علیہ السلام دعا الله لوی ویری الله دې فرعون له خو ډېر غرو پښور کړي دي دا ټول برباد کا دا حکومت وړاندې کا دا مالداریم ختمه کا کرام کله پکار دا وقال موسی فدین اتنا چې بخل پکوم داستا بندگان ته متاثر کیږي ویلی موسی علیہ السلام ربنا یا رب سمون انک اتیت فرعون یقینا تاور کړي فرعون لا داغه دې ملګرو لا زینت انډول مالونم فی الحیات الدنیا پښوند نه وی کی ارسه برابر و ډیر مالدار او اقتصارم جوړو بنگلې وی نور ډولینم و ربنا یا رب سمون عاقبت بیدا شي چې دا بخلو گمراه کې ان سبیل یک ساده لارې یدي گمراه کړه ربنا یا رب سمون بربادی را ولا علام والیم دې په مالونو باندې تم استمنه برباد کا وشدد سخت را ولا دې په ځلونو باندې پرتبي لیکلي سخت عذاب د الله تعالی چې انسان غړک لګي ځلون الله کلکا فلا يؤمن ایمان نه راوړي حتا تر دې چې وګوري العذاب الالم درنا عذاب بالکل د سره ایمان لرينا او نه راوړي ورو ساعت کې الله اوس بیان د دې کوي چې دې دعا مې قبول کړه موسی عليه السلام الله لډیر نږدې وکړه ډیر نږدې دله خصوصي رازدارو قال الله ورته ویلي قد اجيبت یقینا قبول کړه شو تاسو دعا فاستقیم معنا نه غدرېږي صبر وکي په دین باندې مور بشي کوي سبیل الذين لا يعلمون دلار دا چا به چې ایمان لري صبر وکيو کلک بودريږي بیمارانو په صبر رواني غي نه و زدي فرشتر به درې باندې د فرعون راته چې کله منځ لګیر کی بس الله برباد میکي دل میکي پوری سل منگل لاوی بنی اسرائیل البحر پدی دریبام اسمی کنیه و ابو خالد دا اسمی کنیه مردانا موسی علیہ السلام کی اخوات دوی پوری واتا باری قلزم بالی فا ادبعهم سمانا اور پسی شو دی پسی فرعون و لخکری بغیان و عدوان زیتے کو تیرے کو دوڑیو مانا دا بغی مانا تجاوز کولو فاقوالو کی عدوان دا من اعمالم خرابو عقیدم خرابو عمل دا اللہ حقم تلف کردو مخلوقم دا شی ظالم من شورل اتل لسک فوج حتی تردی پوری اذا پاغٹی ما اللہ ادرک اول غرقو چرالا اندک در غرق توبا دی وقی وشیغوی چی ایمان میراوڑے دا اللہ منشرت منو قال فرعون ویلی آمنتم ایمان راوړو انه په دې خبره لا اله الا الذي نشتره یا اختیار د بندګي سوانا غزاتنا چې ایمان راوړي دی بي پای بني اسرائيل وانا من المسلمين او زم د منقاداننا زم مسلمانم بني اسرائيل چې بچا ایمان راوړي اسمان په ایمان دی دلته عبارت دی قیل له د ویل شو الان وس ایمان راوړي ظالما فقط اسيت او حال اشتانا فرمانی کړي وقبل مخکی وكنت من المفسدين دولیم فسادانو نوی دا اوس موږ نه منو فلیو منو نسی من پورته کو به بدن اکستارا بدن لتكون شيء لمن دفار دا اچا چې ستانه ور سره آیت نه ونخا وان كثيرا يقينا زيد دخل كنو عن آیاتنا اسمك دایتن لغافلون خبر دی ننجک سمانا مجاهد معنا کوي به بدن یک معنا جسد دی حسن بصری وای
جسم چې روح به کنه بالکل یا دواړه. ابو صخر وای معنی د صغر ما چولې وځه جنگ پنه دار اوته و. آیات دلیل پر شدا مردار شو پوج لاندې او بوټول کش کی فرعون مردار کې پر دې سر باندې سره روانو مردار پرتا و ټول خلک ورته کاته چې دار یو دا ول الله برباد کی اول دې خلک ورته کاته د دې فرعون دهشت د خلکو بجلونه کې وو الله هغه عظمت استله کوز د يهود نسوارو دهشت ډېر خطرناک خلک دي. الله د کمزور خلکو سره واچو استدل دل کی د دوی لویواله د خلکو د جن الله وباسي لوی څوک دی هغه یوازې الله. لمن دا هغه چاره پاره چې سان نور سری ونخه څوک دې کې معنا د نجوي دی برځلي ورسو څوک وبو کې روانو ده روسه کې زجر دی بني اسرائیل ده حاصل بدای څومره کې اسې نعمت تاسو باندې الله وکړه. اے انسانانو د الله د نعمتونو شکر وباسئ. په دې د دې انسانانو شکر وباسئ د دې شکر وکړه. ولقد یقینا موږ ورکړې بني اسرائیل لره الله وای زې صدق درشته ورزقناهم ورزق مې ورکې من الطيبات مزیدار. دوی څه اختلاف وکړو اختلاف کله کړي په مختلفو اختلاف نه کړي حتی تر دې جاءهم العلم شراق دول علم د قران یا علم د تورات علم کې دا دوه قوله و ان ربک یقینا دار افسا فیصله وو کی بینهم د ما بین کې یوم القیامت پورز قیامت فيما پاسې کانو فی اختلافون چې کړي پای کې اختلاف او قیامت کې والله به ګورو. دورو سیاتره باندې کې سردار الته ویری بنی اسرائیل کې اختلاف راغله دلته وی اے خلکو تاسو شګو اختلاف ګورم کوي قران او سنت الله تسلیمي ور کوي عقیده په ولري. فإن كنت کته چرته وی الله په شکین په شکیم دا خطاب نبی صلی الله علیه وسلم لري تعلیما نمو لم خطاب شو. دویم نبی صلی الله علیه وسلم خطاب دی لیکن شک په معنا د تنګشه دی او مما کې د امینه چلې دی یا خطاب نبی لري قل دلته پټته مما راسنا انزلنا الیک شکم تعالی نازل کړي دی په سبب د اختلاف دوی نفصل الذين لا يتقوا غرا غچانا يقرؤون الكتاب من قبل چلول کتاب سانه مخکې اج پښتنه ته وکا دې د حالنا لقد جاءك يقين راغله تعالی حق صاد ربنا فلا تكونن تمکیګه من الممترین د شکیونه شک بل هیڅ وخت نه کوي. نبی صلی الله علیه وسلم شک نو زګه په پښتنه مونږ کړه اوس بل ادب ولا تكونن مکیګه من الذين دعوا كذبوا بآيات الله چې دروژنې غني د الله آیاتونه معجزات نه مني یو قدرتونه د الله نه مني دوا آیاتونه د الله نه مني درې پتكونه کې نشه من الخاسرین تاوانانو لوی تاوان بوږي چاچی آسماني وای رد کړي دا او دوی ویلي چې قران او سنت دروغ دي دې سړي الله پورا تاوانو کې ورسا کې واستفریدا بشک. ان الذين يقيننا غ انسانان حقت عليهم چې ثابت شوی پر باندې کلمه ربک کلمه رب سام کلمه معنا عذاب کلمه معنا لعنت کلمه معنا الله قهر لا یمنون ایمان نه لري حتا تر دې کارنا خراشی او پدې کې د نبی صلی الله علیه وسلم صدق د الله د توحید مسلې دی به نه مني زدين دي موږ سره دا منونه نه وې دې رسمه ضرورت ته ولو جاءتهم الله اگر کراشي دویلا کل آیتن اری ونخا تر دې چې وګوري العذاب الالم درناک عذاب تر مرګ پوری هم داخله تشمین ورکه څنګه دوی بس روانيږي اوس ترغیب توبه لا شان د قوم د یونس حاصل لاله چې کله یو قوم بارک الله موږ فیصله د عذاب کړي کدوې څومره توبه استری دې موږ نه دی بچ کړي
سوا د یونس علیہ السلام د قوم نه. نو سوال لري چې دا څنګه بچ کی؟ جواب دا چې په دې مقام کې لا فیصله د عذاب شوی نه و، کېدل د کېدل نمخ کې د الله سره جوړه وکړه. عذاب چې راشي به توبه الله رضا نه مني. فلولا کی معنا د لیس فلولا كانت قريه الله ولدا موجود یو کله امنه چې ایمان راوړې وي فنفعوا بنفور کې دي کله ایمان د دې مگر قوم د یونس علیہ السلام لما امنوا چې ایمان راوړو لری کړه مونږ هم د دوی نه عذاب د شرم په حیات دنیا په ژوند دنیوي کې او مزوی مور کړی لا حین تر وخت پورې. څه مطلب؟ کله چې فیصله د عذاب کېدا دغه نه مخکې جوړه وکړه بس الله بچ مې کړه. آیات دلیل له پدې کای سړی وغواړي چې دنیا او د آخرت د شر نه زبط شم بس هر وخت الله سره جوړه کوه. یا الله ما معاف کو، الله ما معاف کا. رب دار ورسات الته داو ذکر کې ایمان لا دلته اوس تسلی ور کې نبی لا دې حاصل بدای چې د شي نشي کېږي چې دا ټول دنیا مسلمانان شي. دا خبره ګوره غلطه را چې ټول دنیا څنګه مسلمانان شي. الله دې ازما خو خنه ده کوم انسانان چې دا و چې دا ټول دنیا څنګه مسلمانان شي. نه، دا د الله د مشیت نه خلاف کار دی. ولو شاء ربک او کچرته خو استعاذ رب لآمن ایمان برا وړي من فی الارض كلهم څوک چې پر اسمه کې دي ټول په یو ځای د الله په مشیت خدای الله خو کار سره ده. څو الله کافر پیدا کې اوس مؤمنان یو بل سره ایسته پټکر راولي. افانت ایتو بد غنه داخله زور کې پر خلق باندې حتا یکونو مؤمنین چې مؤمنان نه د زور مسله الله ان ده ته صرف دعوت د خلق راوکا. ورسات کې الله سبحانه دې کوي یو نفس ایمان راوړي یو نفس دین کار کوي دا صرف د الله په امر باندې د الله امر الله دې ټول نه دی شوی. وما کان دې کې معنا د لا يمكن ده نه ده ممکن لنفس یو نفسان تؤمن چې ایمان راوړي الا باذن الله مگر د الله په امر د الله په اقتضاء تقاضا د الله په علم او توفیق. ويجعل الرجس الله ګرځي دا ګندګي علی الذین فاچا چې عقل نه لري. رجس من الشرك کفر نتیجه عذاب ګنده خلق الله دا وړاندې کوم. ورسات کې دعوت منکرون لور کې چې فکر وکړي د الله پر مخلوق کې سوچ. حسن بصری وځه کوي دي یو سات سوچو د الله په مخلوق کې چې انسانو کې دیو کال قیام الله نه زیات ثواب پکې دي. دغه رہی نتیجه ډیره اوچته نتیجه ده. قل معنا ورته وایا وګورئ ما ذا فی السماوات والارض چې پر اسمانونو زمکو کې تو سوچو کوي والزجر وما تغني الله يدفن کې دین عقل دلایل او نظر او د قشان عقل دلایل ان قوم ذو قوم لا ایمن چې ایمان لري اس په دې ورنکړه ایمان د وجه عزت نه نړوي. الآیات نقلی دلایل عقلی دلایل دې کې سوچونه کې فائدې ورنکړه کنه. عذاب چراغ الله وار سدل درشوا ورسره کې تخفیف دنیوي د دنیا د عذاب نه یرا حاصل بدای چې انسانانو صحیح عمل ځان کې پیدا کړي د تاریخي معاملات وسره وشي لکه څنګه چې مخکې خلکو سره شوی دي هغه مې الله برباد کړ. حل کې معنا ده نه پیدا داخله کې انتظار نه کوي مگر مثل معنا د واقعات د هغه چا خلو چې تیر شوی من قبل مخکې ينتظروا کې معنا د انتظار. ایام کې معنا د واقعات کم خلک چې مخکې تیر شوی سره سم عملات شوی دي دا مغه انتظار کوي نو او هغه چې بیراشي سړی اور باندې برباديږي. نقول ورته انتظار کوي ان معكم من المنتظرين زم صاحب سره د انتظار کوونکو نام وزیره عبارت د سید الله وی بدمعشا موږ برباد کو نیکان خلق الله یې بچ کو ثم فزدینا موږ نجات ورکړې رسولنا خپل استاد الله
نجي کی معنا ده نجینا کلمه سے معلوم رسل کی معنا ده استاذي والذین واغ انسانان امنوا شیمان راوړل کذالک دقشان حقنا علينا ثابت د موږ باندې نجات د مؤمنانو موږ به مؤمنانو الله نجات ورکو ارزه کی چی ارزه کی دي جنا اوس دلیل وحی حاصل بدای چې دی خلق سره بالکل رد شرف الدعام د جداوال اعلان کا او دوی چې صاحب هرګه کم شک لري د شک د لړیولو طریقه الله تعالی سره اوس خایم دا ورته وخایا قل ما نورتو یا ایها الناس یا خلقو ان کنتم فی شک کوي په شک من دین اسمار دیننا نو وکړي چې تاسو ان شاء الله شک ختم کوم څه مطلب چیر دا پیغمبر به اوس مشرک یو کدا به موحدی دا بس موږ ډلې کده بل ډلې یو سره چې عبارت کې د عقیده شک لري حق ایرانو چې دا اوس عقیده والا دي زما عقیده ده زه د هغه چا بندګی نه کوم چې تاسو الله نه سواره بندګی کوي چې بندګی کوم خالص چا مشک ختم کړي نور وکیل لوالد شکلا فلا اعبدون زه بندګی نه کوم الذين دا هغه چا تعبدون چې تاسو ورته بندګی کوي سوا د الله نه مگر زه بندګی د الله کوم الذي هغه الله يتوفاكم چې تاسو وجني ملکیم دې ته ویل شي دلیل زه کله الله بندګی کوم شعر مرګ شون اختیار مندي تاسو الها شرط د مرګ شون اختیار لري تاسو څنګه بندګی کوي و امرت ما تامر کړی شوی را نكون من المؤمنین چې زه شم د ایماندارونو مؤمن شم خالص ورسه اتربت مکه سرداري الته زی عبادت کوم د الله وسې عبادت کوڅه کې زګور کله کم په ولاړ سیستم نه کې دې چې تاسو بارکه شي تاسو ما بارکه واقعي چې مال بور کو مادیات بور کو دا برانه رمشنا زه د غره غونډه کله کولاړم به خپل دریس وان اقم د دې خبره امر کړی شوی چې برابر کړه مخ دې للدين يا غدين لحنيفا شکل کړي ولا تكونن من المشركين او مګي کړي مشرکانو نام سس په سړیم نه حنیف معنا کلک په توحید مضبوطه وسرت شرک الدعاء ما ته دې امر شوی دی چې تکلیف کې د الله نه شوابل چر رحمت شونه وایا ولا تدعو رحمت شمو آیا من دون الله سوا الله نه ما غسلا لا ينفعك ان شن نفذر کوي ولا يضرك ان ضرر د پکولیش باج خلکو چې مو خوې شي الو اسمانه خیر اے پلان یې راو رسېګا الله دا کار چې ارچاو کې بازار سره مشرک شي مو تاسو یې ځان له پښتانه څه معنی غیرتی څوشي شاخور لمور په بد نظر باندې وګوري وښني نو دې خپل خور او دې مور باندې شفقت پکار دی کنه عقیده قرآن وروخایا دې مور لدی وای دې کجره دی وای دې خور لو دې لور لو دې نیالا چې ګوره یا لوی ځوان خیر یا فلان رحمت شاه دې باندې سړی مشرکیږي سبا جهنم لور باندې سي دې له وسوله شي غیرت دې غیرت کې به موږ نه یو پوی نه ځکه موږ خپل شین دې معلوم نه لري بس وای کوم درې کسان وای دوی نیولیو وی کلمه تیرا کا نو دې یو بل لوي چې ته ورته تیرا خیر به ولاس ما خو دماغ کار نه کې ځکه وزي مې ډېر سره ولې دي ته ورته تیرا کا وی د هندو اصلي به شرف بچي امام کا صاحب کار پرې خو زه ورکېګا نه فإن فعلت الله یکدا کار دیو کې فإنك اذا تبشي بدی وقت من الظالمین د مشرکاننا لې مشرک به الله وي به ظلم په معنا د شرک دغه ظلم دا معنا وځو شی په غیر محله یو شی په دې ځای کې چې آی محل نه ورس آیات کې رد شرک بالتصرف او د عین تواقبل حاصل ادارې توجه سورہ انعام کې الله دې شویل ولس کې زه چې چا په سر باندې درد راولم زه چې بچا باندې سیړې راولم زه چې بچا باندې دانې راولم زه چې بچا باندې تبر راولم دا هیڅ نشي لري کولای سی وازمان الله وي دوی نشتا ایجړي چې موارم ځان لټا کړي تور حمله جزي کنه گاډه ودروا د دماغ زموارم سمرخیل لټا کړي کنه بعد زموار شینوارو کې دي د ارشي زمواران دي ټک پټک او لاس پلاس و ان يمسسك الله کور سي تعالی الله تعالی بدرن بدني تکلیف
فلا کاشف له نشته لري کوونکې دل الا هو سوا دا غنام هیڅ څوک دانش لري کوله هیڅ څوک نکره په سیاق نه پکې واقع ده دا کار ملائک نشي کوله انبیا نشي کوله انسانان نشي کوله پیغمبران نشي کوله مړي نشي لري کوله څوک لري کوي یو الله الله عقیده زکه قرآن لا وس وی کله چاله خیر حکم ورکم د چا پلار نشي به بندولې و ان یرید کا الله تعالی در ارادو کې به خیرن د خیر دا الله فضل لانو نشتا واپس کوون کې له فضل الله فضل الله یصيب الله رسول کې به پر فضل چاله چې غواړي د خپل بندگانو یا ارسو وهو الغفور الرحیم الله بخون کې به حرم ربان دي سمانا اے مشرکا شرک دکړي راشه په صدق باندې زمانه بکنه وغواړه زبد الله معاف کوم دی له ویل شي د الله رافت وس ترغیب دی قران لا عرب دار مخکی د شک ازاله د دې لپاره د نبی صلی الله علیه وسلم بیان د سبب شو وش قران بیان کوي دا اصل کې جواب د سوال دی چې داخله د الله نه ثواب چاره را مدد شوی نظرانی کوي منخت کوي دا مرض به کله ختميږي الله چې کله قران تاسو تشریح کوي قران بیان کوي ځکه دا توحید کتاب دی قل ما نوایا یا ایو الناس یا مخلقو قد جاءكم الحق یقینا راغله تاسو حق سمنا قران دویم قول علماء ذکر کړي حق سمنا تفسیری توحید من ربکم ساسو درب دخوانا وسراشه بعض خلک قران له سره وګ نګدي ودا سمړ لا خلکو کار دی پاره بلې کار نشته دی جمعات کې وایي جمعات کې دل توالتا الله یاد ساتي که قران له څوکې نستو لنفسي ځان لګټلا که کین نستو علیه وبال پد دی ځان لستا خیر او ستا شر دی دیږي په قران سے احسان کوي فمن احترى الله چا چې ګټه واخستا هدایت حاصل کړي قران لا فانما يحتدي لنفسه هدایت واخسو ځان لګټه وکړه ومن ضل سوچ گمراه شو فانما يقين گمراه شو عليه وبال پددیم وما انا عليكم بوكيل ذکر سموار نه زسد دعیما خلق له تشریکم ورسا کې تسلی او تشجیع پیغمبر له فرمایي کلک بودريږي قران به بیانوي چې مشکلات له صبر کوا وتتبع تابعداریو کا ماده چوي تعالی کې دي شي صبر کوا حتا يحكم الله تر دې پوری چې الله فیصله وکي الله غره فیصله کوونکو نه دي صورت کې امتیازات ډېر ځجونی راوړه عقلي دلیل اعترافي ذکر کې عقیده شرک ذکر کړه توبه د قوم د یونس علی السلام ذکر کړه دعا د موسی ذکر کړه فرعون په مال تعریف د اولیاء الله وکي چې تاسو کې ایمان د فرعون ذکر کې دعا د مشرکین ذکر کړه په حالات د تکلیف کې چې الله له رجوع کوي خو الله هیڅ منم نه